تاسو خیلی کوم خلک چې پنجاب ته لاړ شي سند ته لاړ شي نو هغه ځایونو کې نه دا خوړونه وي او نه پکې دا غرونه وي نه پکې دا ګټې وي او نه شګې وي. ایپ لاله هغه د ښکته روان دی او پنسۍ چې کوم دی نور دغه کلي بډې کلي دي اورې ماشاءالله په خوړ کې پکې لږه غوپه وخوړه او څنګه چې تاسو ګورئ ښایسته په سهار کې چې کوم دی نو سړي د بدن خوله شي او خوله ترې لاړ شي نو د سړي جامې ټول بدن چې کوم دی نو هغه چې کوم دی تکاوټ محسوس کړي او بیا چې کله تاسو د ورزش نه وروستو د واک نه وروسته لږ شانتې په دې غوړ کې ولامبئ نو دا بیا ځان نه مزه ده. تاسو کتلی شئ ماشاءالله اوس هم ته په دې خوړ کې لږه شانتې یوه غوپه وخوړه بدن هم ورسره لږ سکون چین او آرام چې کوم دی نو محسوس کړو ښه ماشاءالله دا پکې بله مزه ده ښه نو دا مزې په ښار کې دي دا مزې په ښار کې دا مزې په خوړ کې دي او په کلي کې دي د کلي په ماحول کې دي. الحمدلله الحمدلله هر طرف ته چې کوم دی نو شینکی دی او ښایسته خوند یې وکړو بدن هم ورسره یخ شو سکون او آرام هم ورسره محسوس کړو. ایب دا راته ووایي دا ځای په اول ځل ولیدو که نه مخکې راغلی؟ ما مخکې راغلی یم یاره چا سره راغلی ګوره ګوته مه کوه که نه نه ښکار له به راتلو که نه ښکار نه به راتلې ښکار له به راتلو دا نصیر دلي و پهیم دلي موږ ټول به راتلو یاره ښه دا ټول ایري هم کتلي دي یار په څو کندو مې کراس دی تاسې د پته شته یاره ډېر ښه کندو مو کتلي دوه درې کندې شوې که نه دغه کندو باندې مې کراس کړو او په سهار کې د مرغو اوازونه هم پکې ګورئ تاسو ښه د کوترو اوازونه هم پکې اوس خو پکې لا ډزم وشو نایابه ورته مرغۍ ده ډېره غټه کومه یوه ده نه چې لږې راځو دلته که نه غټه مرغۍ ده دغه دی کوم ده غټه لکۍ دی ودې ده دا باندې څه شی څه چرګ خو منئ څه نه دی ډېره غټه لکۍ ده غټه مرغۍ ده راځه چې ځو یو خو به شکال دی او بل جوار هم شوي دي جوار هم چې کوم دی تیغ مات کلی دی راځه ایب لاله راځه ډېر سفر دی وکړو ډېر سفر بلکل دا ډېرۍ ده او د دې نه لاندې اوس پته نه لګي چې ښه جوړه کایي ده دا پکې بیره ده بیره ښه دا ګورئ بیره ده ټیک شو خیال دی ورته ایب لاله دا بیره ده ښه مرخڼی وایي مرخڼی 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 دا مرخڼۍ دي او که بیرې دي او که لاندې د اوبو ښایسته زبردسته شړار دی او هر طرف ته بهترین ماحول دی مخامخ نور چې کوم دی نو په وریځه کې پټ پناه کېږي نور راخیږي او دې ته زما په خیال سره چې انځرو موړه وایي ایب لاله نوم مې رایاد شو ښه دې ته انځرو موړه وایي ښه لاندې دا کومه ایریا چې ده نو دا عریب کلی دی خو هغه زموږ نه لږ پناه دی او دا خوړ دی د دې نه علاوه چې کوم دی نو مزید تاسو ته درښیو په هغه ځګي باندې موږ رالو په هغه ټریک باندې رالو او اوس به انشاءالله چې ښکته کوزیږو د سهار په واک باندې ګوره په دغه ځګي باندې را دغه شو په دغه ځګي باندې داسې رالو ټیک شو اوس به انشاءالله چې دلته ښکته کوزیږو په دغه ځګي کې هم په دغه ډیرۍ کې پته نه لګي چې څه قبرونه پکې دي او که څه دي په دې کندو په دې شړو شمباړو چې کله سړی دغه کېږي که نه ښکته پورته کېږي نو د انسان پکې ښه ورزش هم کېږي او یو که تاسو خیال کلی نو یو د اوارې تګي د اوارې په تګ باندې سړی په روډ باندې ځي یا په اواره لار باندې ځي خو د مریضانو لپاره هغه ښه ده چې په احتیاط باندې ځي او قدمونه ږدي خو د روغو خلکو دپاره بیا داسې ټریک پکاري چې په هغې کې دا کندې لوړې او جوړې پکې راځي نو د دې سره بیا انسان هغه واک چې کوم دی نو هغه برابرېږي ایب لاله هغه د ښکته روان دی او پنسۍ چې کوم دی نو را دغه کلي بډې کلي دي اورې یاره پنسۍ بډې کلي دي او مطلب دا دی چې
په اولني ځل مې په دې طرف باندې راغوستو زه الله دې خیر کړي هاو که نه پرخه ده پرخ هم ده او بل دا ځګونه پکې تاسو ګورئ نه یو موسم چې کله داسې ابریالو دي که نه نو دا هم ډېر ښایسته خوند کوي نور نه وي نو دا ډېر خوند کوي اوس خو دغه ته شو اوارې ته شو دغه غریزې علاقې نه چې کوم دی راووتو او دا پکې جوار دي جوار هم څه لږ ډېر بمبلې مات کلی دی بیا په دغه ځګي کې لاندې خوړ دی په خوړ باندې به اوس ښکته دغه کېږو او هلته به بوټان ایستل غواړي بلغ الاولا بکم نو دا د سحر واک شو د سحر د واک نظارې شوې د الله پاک قدرتونه شو او ښایسته ماحول شو خو د دې نه هغه سړی پیزیاب کېږي چې کوم سړی په سحر وختي کې راپاڅېږي د الله شکر ادا کړي 2 رکعته لمونځ وکړي او بیا راوځي په دې کائنات کې او په دې خوړونو کې په دې غرونو کې په دې کندو په ونو بوټو باندې بیا سوچ فکر کوي چې دا ټول هر څه الله پاک زموږ ستاسو د پیدې دپاره پیدا کړي دي که ستاسو خیلي کوم خلک چې پنجاب ته لاړ شي سند ته لاړ شي نو هغه ځایونو کې نه دا خوړونه وي او نه پکې دا غرونه وي نه پکې دا ګټې وي او نه شګې وي شګې خو البته وي خو دا ګټې او دا خوړونه مړونه پکې نه وي نو د سړي نظر چې کوم دی نو بیا تږی شي چې دا شی نه وي نه ني او دا زموږ په دې علاقو باندې ښه فراواني ده ګورئ دا تاسو دا خوړ دی څومره ښایسته منظر دی ماشاءالله او دا خوړ چې کوم دی نو دا پکې ګټې دي دا ونې دي بوټي دي شینکی دی هر طرف ته او ښایسته ماحول دی جنتي مخامخ دغه غرونه دي نو الله دې خیر کړي بس په دغه ځای باندې دغه کېږو ځکه چې ګټې پکې ختمې شوي دي او اوس به پیدل ورځو ایب لاله خیال کوه ها راونه لویږي ها راونه لویږي چې راونه لویږي که نه ګټې مې شوي وای څه لږه ډېره تجربه خو دې وشوه که نه علاقه دې ولیده الحمدلله خوشحاله شوې که نه دا راته ووایه خو جنتي علاقه ده یاره ها یو خو علاقه کې څوک نه خوشحالېږي ها یو خو ایب لاله دا شی دی که نه و چې کله تاسو په دې ځایونو باندې ځئ په دې شړو شمباړو په دې کندو په دې غرونو نو تاسو سره ذکر کوئ ځکه چې سبا له بیا دغه لار دغه کنده دغه شړه دغه خوړ دغه تاسو باندې ګواهي کوي و چې کله تاسو په دې ځایونو باندې ځئ په دې شړو شمباړو په دې کندو په دې غرونو نو تاسو سره ذکر کوئ ځکه چې سبا له بیا دغه لار دغه کنده دغه شړه دغه خوړ دغه تاسو باندې ګواهي کوي هر قدم به دې ګواهي کوي ها ذکر کوونکي په مثال د ژوندو دي ها او نه ذکر کوونکي په مثال د مړو دي نمړو دي دا ذکر کوونکي په مثال د ژوندو دي نو خبره مې دا کوله چې په کم ځای باندې ته ځې که نه نو یو خو پکې پیدا د صحت ته د بدن ده او بله پکې پیدا دا ده چې دغه لار به په ورځ د قیامت باندې بیا ګواهي درکوي نو ذکر اذکار پکې کوئ چې په کومه لار باندې سې ناشنا تېرېږئ ځه الله مخاد او باد لره او د خپل ځان خیال ساتئ په دعاګانو کې مې یاد ساتئ صحیح شو د سهار دغه ویلاګو نو انشاءالله دا په یوټیوب چینل باندې تاسو ګورئ زموږ یوټیوب چینل ورسره لایک کوئ سبسکرایب یې کوئ او د خپلو ملګرو سره هم شیر کوئ او کمنټس راته پې هم وکړئ صحیح شو جي انشاءالله د بلې ویډیو پورې د الله په امان